تا اوس مووی جوړه ک تصویر اخاله تر دې ویډ مال ګډا ګډا تر غلای مایا نشتا د نوا تخدیرو ښا یا لکه شیطان شه ما مرسګل چان کنه سن دا یاسر خان یاسر امروز اوه یاسر دا نه مودلا سلام الله علیه دا شای دا یمارا کوک نوید کباڑی تا کرلو ما دا یاسر گلتو بی یاسر اگر اولالا کیاسته مرتا طالب اوګه کټ گئی سارنجل اوګرا ناصر درابر امید اپړ کړی ناصر درا ناصر درا مارس دیتی مارس سلام اه وا وا مارس دیتی ټیک ټیک واتې تا دې کبړی دې اور چر کی مودا پخ کای ها او چه چه مارس کلا سما سما او پد سره دې خو دې لن یو دوه ایدو لانتا نوید خان نوید چور کم دی کنا نوید داک دا گوڑا شو گوڑا تو اونی اونی ولو یا سر را کن نیم دے نوید والا اور خراب یا سر پوک نا مرا دے شمشتو دے خواه موالا دے لب لب دے دے سرا چلا سر دے دا شر دے چرگی آغا سیدی جنا کلیجی دے ٹماٹر دی دا پتل دا امرود دا مولا گڈ امرود میانو شانکین او زبر یو مئی وینی وی وی ننی ولو او بینی سام سیجا بونی سے سیجا بونی سے تا یا سی مولا جوڑ کاؤس دا کیک بونی سا مو پکرا والا السلام علیکم وعلیکم السلام ناصر خان کوادر رغب یو کندر وډین تا پکې خوان ده بس ګرز ګاره مرګری دي په یو میان نه نشته میان تر رغب یو میان اوسه په یو نه ونی ولا بو زه ته ګډ رغله مو زه یو غاره غله ده وسري ګډ ګډ هغه نه ما ګډ غا کال ورستا وی لوړ درا ولان بی ها دته مسرته کنه یمرو زر باندې وځه ګډا ګجاري وه نه نه کمره واه لا یو خو مخته کنه نشانو نی ودروي مناشي زبردست دې مارا ترور زه ده سالم نه نه اصلي عثمان نو دسي اور سالم نظر نظر بده بلا اور کې راش خدای کای چختن شو دغه ما یاره نظر څه چل ده در باندې راسه کنه مایا سره مې دی ونی ولو یاره درځن مو ونی ولو درځن دی ونی وخا کنه ودم راسه بو ها وخا کنه دا بو کی دی کنه روزی پستا اپا خړاله لې پاتا نو خو په دې پاتا دې نو نو هټ پکې ومنه نو Thank you.